السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بخاری شریف کے دا روایت دا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یخلص المومنون من النار، بچ بشی مومنان دا اورنا، دا جہنم دا پریوتونا بچو جنت طرف تا بروانی، خوشحال خوشحال بئی. نو دیکھ بھائی او کارو شی پلار کے حادثہ رالا. سنگ حادثہ؟ فيحبسون على قنطرة بين الجنة والنار، اسار بکڑی شی پ یو پل بانی د جنت او د جہنم پمینس کے یو پل دے التا ب اسار شی چمخ کے مزے صبر ہو کے وداولی. نو فیقتصل بعضهم من بعض مظالم، د یو بل نبا د ظلم قصاص والی بدل بوالی. مطلب کہ یو انسان پ بل انسان بانی ظلم او زیاتے کڑے رے نہ در جانت ٹکٹ میلاؤ دے خور جانت نہ بے داو ظلم چا سرا کڑے دے زیاتے یہ اکڑے دے ناغ بے اثار کی اوغ بے رابان کی او دک کزے کے با اغا قصاص تے واغستی شی، اغا بدل بتے واغستی شی، اغا سڑی سر چا سر دیاتے اکڑے ہو داغ دیاتی دے وجہ نہ کنی دیندار دے متقی سڑے دے نیک ملون ڈیر دی او داغ د وجہ نہ خو جانت تروان دے خو ظلم تے نہ شوے رے دیاتے تے چا سر شوے رے معافی نہ دغوختے بخنا و تاغا کس نہ رکڑی ندل تے قصاص تے پارا بے ادری کانت بے نہ ہم پی دنیا چدا دنیا کے ردی پمان کے کم ظلم نہ شیو او گورا وتا حتا تر دے پورے ادا حذبو و نقوم چے وین دلی شی او پاک او صفا شی پاک بشی دغ ظلم نہ ملمنا او بو وین زلی شی تے ندا ہر سو نو او زینا لہم پی دخول الجنت جنت ترتلو اجازت بو تبیا علاغی ملاوی گیم او گورا پردی حقونا برید جنت نرامنی کی گورے فوالذی نفس محمد بیدی ہی دما دے پاغ ذات بانی قسمی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وی دا چا پلاس کے وی اختیار کے جزما سا دے لا احدهم اہدا بمنزلی ہی فی الجنت چی او سڑے دا سے اغت باغ خپل کور پا جنت کے خم معلومی بالکل نیک باغ خپل کور تروانی من ہو بے منزلی ہی کان فی الدنیا آغا شان بوتا پا دی دنیا کے خپل کور نو معلوم پا دنیا کے خپل دیرہ بوتا دا سے نو معلوم سنگ چی پا جنت کے وطا خپل کور او خپل مکان او خپل زی معلوم دے اللہ پاک بوتا خی کنا سورة المحمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ام دارازی چی اغی تب آغا خپل زیونا آغا خپل بنگلے بہت معلوم ہی کنا دابل دا بخاری و مسلم شریف و روایت تے دا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چی یدخل الجنت من امتی زمرتون زما دا امتا سخلق سڈلی با جنت تزی او هم سبعون الفن دابا او یازر کسانی او زیب پدا سے حالت کی تو دوی اوجوہم چی داغی مخونبا رناغانی کی اپڑا کاری بکی اذا ات القمر لیلۃ البدر دا سے پڑک او دا سے رنا بکئی لکر سوار لسم سپوگ میں چ سنگ رنا کئی جنت تبزیخ مخونه به رنا گانے کئی د بدر د سوار لسم د سپوگ میں پشانتی بلا یدخل الجنت من امتی سبعون الفان زمرتون واحدت منهم على سورة القمر نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ویدما د جنت نبا او یا ذرا او یا ذرا ڈلی دا ب جنت تزیم یو ڈل با پدے ڈلو کے داسی یعنی سوک چی جنت تزی کمی ڈلی پاغی کی یو ڈل دا جنت یانو بداسی چی داغی اغم خونه به د سوار لسم د سپوک مه پشانته رناګانی کوي دا اغه خلق بای چې دا غی په الله باندې یقین کلکو دا غی په الله باندې توکل اعتماد پوخو دا اغه خلکو چې دا غی په الله باندې نظرو د اسبابو د دنیا په ځای باندې دانه چې بس ما سره پیسې دینو کار بکیږي ما سره اسباب دینو کار بکیږي اسباب به استعمالی خو اعتماد او یقین او بروسا مضبوط او کلک او ایمانو داو پا اللہ باندے ساتھی توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا نتیجہ اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر دا بل حدیث پاک دے گورا
یدخل من امتی داخلی کے بعد ما دا امتنا جنت تا سبعون الفم بغیر حساب او یا ذرا کسان بداسی چی اغبا بی صحابا بی کتاب زی اغی تب صرف ام انلامی اخولی شی چی دا دی عمل نامہ دا دا دی گناونا دار تم اب شوی دیو جنت تا زا یا اللہ مونگ پا دیو یا وزارو کراولی بی صحابا بی کتاب کنی تا سر خو دسترگو دا لگولو دی صحابا دا کتاب نیو کنا او چکلوی جنتیان جنت تلرشی پاخه پاتیشی جهنمیان اخر کې غتش کافر پکې پاتیشی نوی د الله تر طرف با आवाज وشي چې بس مرګ پکې نشتا تاسو دلته همیشه او دی دی بل طرف ته همیشه ګوره دا د بخاری او مسلم شریفو دا روایت ته د ابن عمر رضی الله تعالی عنهم یدخل الله اهل الجنت الجنتا جنتیان با اللہ جنت تا داخل کی و اهل النار النار اور والا با ورتا و جہنم تا داخل کی ثم یقوم بیا با ادریگی ملائکو کی اوتن بی مؤذنم بینہم یو اعلان کہ ان کے بیدا غی پمینس کی نوائی با فیقول یا اهل الجنت اے جنتیانو لا موتا استاسر پار مرگ نشتا بس جون دے جون دے ہمیشہ و یا اهل النار او ور والا او اغیت باوازو شیچ و جہنم یانو لا موت استاسر پار مرگ نشتا پا جہنم کے بتاسو یہ او یہ با مرے بنا لا يموتون مریبان جہنمیان پہ جہنم کے اکل خالد فیہا ہوا فیہ فی ما ہوا فیہ کل دا ٹول چکم دی کہ جنتیان دی پہ جنت کے او کہ جہنمیان دی پہ جہنم کے چہ کافر دی کم مثال پہ جہنم کے خالد فی ما ہوا فیہ پاگ کے با میں شی چپ کم کیے تاسو یعنی نب جہنمیان کافران د جہنم نسو کو باسلی شی نب مسلمانان مومنان د جنت نہ لا یبغون عنها حولا چرتا بل خوات له اوغاڑی بس ہمیشہ ہمیشہ بئی اللہ مونږ جنتیان کې او جهنم نرالامان راک آمین.